سلام درنو لیدونکو، د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. د پاکستان په خیبر پښتونخوا، بلوچستان او سیند صوبو کې د بارانونو لړۍ روانه ده او پاکستاني رسنۍ وایي چې دې بارانونو کې 19 کسان مړه سوي دي او ګڼو کورنیو او فصلونو ته پکې زیان اوښتی دی. د پښتونخوا سیندونه او خوړونه هم د بارانونو له امله راډک سوي دي او د موسمیاتو محکمې سیلابونو راختلو اندېښنې ښکاره کړي دي. د تېرو 2 ورځو د پرلهپسې بارانونو له امله پښتونخوا ټانک ضلع ګوملکوټ مرتضی سیمه کې د یو کور 3 کوټې راغورځېدلې دي چې پکې یوه مېرمن او 2 ماشومان مړه شوي دي او 3 تنه نور ژوبل سوي دي. بل خواته په بنګلادیش کې د طالب علمانو ډلو د سیول نافرمانۍ تحریک پیل کړی دی او راپورټونه وایي چې د تحریک په لومړۍ ورځ د پولیسو او مظاهرچیانو ترمنځ سختې نښتې سوي دي چې پکې 33 کسان مړه سوي دي. مظاهرچیان د وزیر عظما شیخ حسینه واجد د استعفا غوښتنه کوي، خو وزیر عظما حسینه واجد سړکونو ته د راوتلو طالب علمانو د ترهګرو په نوم یاد کړي دي او قام نه یې غوښتنه کړې ده چې هغوی باید وچه کوي. د راټرز خبري اژانس شبکې له مخې بنګلادیش کې د طالب علمانو لخوا د سیول نافرمانۍ تحریک په وړومبي ورځ ځای په ځای د پولیسو او مظاهرچیانو ترمنځ نښتې سوي دي چې تر اوسه پکې 33 کسان مړه سوي دي. بلې خواته په بلوچستان کې د حکومت او په احتجاج بوختو بلوڅانو ترمنځ کامیابي ته نږدې سوي دي. مذاکرات یو ځل بیا په شا تللي دي او د بلوڅانو د یووالي کمیټې په ګوادر او نورو بېلابېلو ښارونو کې د خپلو احتجاجونو ته دوام ورکړی دی. د بلوچستان وزیر اعلی سرفراز بګټۍ وایي په صوبه کې د مذهب او قام پرستۍ له لارې ترهګري خوره سوې ده. د ټوپک پورته کوونکو سره به مخامخ مقابله کولی سي. همداراز د ایران د بشري حقونو سازمان وایي چې له دې هېواده بهر فعالیت کوي. په خپلو وروستیو راپورټونو کې ویلي دي ایران د خپلو ادعاو په اساس د روان میلادي کال په لومړیو 7 میاشتو کې په بېلابېلو جرمونو 300 کسان اعدام کړي دي چې 20 تنه پکې افغانان دي. راپورټونه ویلي دي د دغو کسانو ترمنځ 172 تنه د نشه یي توکو په جرم اعدام کړي دي، 15 ښځې او 44 بلوڅان او 20 کردان پکې شامل دي. دا و د نن ورځې تازه او مهم خبرونه. سبا نیوز سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.